I go to school. زه مکتب ته ځم. زه مکتب ته ځم. My زما My name is Ali. زما نوم علی دی. زما نوم علی دی. Me مالا Give me a glass of water. مالا یو ګیلاس اوبه راکا. مالا یو ګیلاس اوبه راکا. We مونږ We are going to Peshawar. مونږ پېښور ته روان یو. مونږ پېښور ته روان یو. Our زمونږ Our country name is Pakistan. زمونږ د هېواد نوم پاکستان دی. زمونږ د هېواد نوم پاکستان دی. Us مونږ له Give us our car. مونږ له زمونږ موټر را. مونږ له زمونږ موټر را. You تا What are you doing here? ته دلته څه کوې؟ ته دلته څه کوې؟ You تاسو You first اول تاسو. اول تاسو. Your ستا Where is your brother? ستا رور چرته دی؟ ستا رور چرته دی؟ You تاله I will give you money. زه به تاله پیسې درکړم. زه به تاله پیسې درکړم. He هغه He goes to school. هغه مکتب ته ځي. هغه مکتب ته ځي. His د هغه His name is Ali. د هغه نوم علی دی. د هغه نوم علی دی. Him هغه له Give this cup to him. هغه له دا پیالی ورکا. هغه له دا پیالی ورکا. She هغه She is going to school. هغه مکتب ته روانه ده. هغه مکتب ته روانه ده. Her د هغې Her name is Sadia. د هغې نوم سادیه دی. د هغې نوم سادیه دی. Her هغې له Give this cup to her. هغې له دا پیالی ورکا. هغې له دا پیالی ورکا. It دا Give it to her. دا هغې له ورکا. دا هغې له ورکا. Its د هغه Its belong to him. دا د هغه دی. دا د هغه دی. They هغوی They are going to Peshawar. هغوی پېښور ته روان دي. هغوی پېښور ته روان دي. Their د هغوی Their team name is Galaxy. د هغوی د غونډې نوم ګلیکسي دی. د هغوی د غونډې نوم ګلیکسي دی. Them هغوی له Give them papers. هغوی له پرچې ورکړه. هغوی له پرچې ورکړه. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.